دومره سخت جوان موري ډیر بچي ډیر سخت عمر مله بچي دا ولي موري خپل عمر پر علاج تانګي بچي ان چې روټي نه ملاوي نو کپڑے وسغه مکو اول خو ګډ ضروری ده چې واړه راتر راړي ایو شي درک نه نمبر درښت نوم خور درښت بچي اس هغه درک نه هغه درک لکی ده روټي نه ده اس درک مون لې زو وځي کې پنه غري کې اور نه بل شو بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پنا ماد رب ذل جلال چی بخون کے مہربان ذات قدر مند بلال وفائم غریب فریاد پروگرام کے ٹول ملگرو تا ڈیر زیاد ہر کلے پخیر علیم قدر مند ضلع خیبر لوڑا مینا پیخور پدی کی جی موجود یما ڈیر بے وس کور نئی ہاگی فیملی سر بستا سو ملاقات کو ما کم چی سالور پنز بچی لری او یو زوی فا مور او پکڑ بانی پروت د ڈیر وخنا د ڈیر کلو نو راسی پروت زمون یو مشر دی سر ہم ساسو ملاقات کوم ددی چی کم سخت ددی کم تکلیف تے ددی کم درد د تا سر ز شامل ہوما نو چرته مزه زمون پروگرام ضرور چنه پروگرام او غوري پدی پروگرام کې هغه درد هغه احساس او هغه تکلیف دا به ضرور زتا سره شامل وم کاکا جی هم پکړ باندې پروت دی دغه سی واړه واړه بچان دی جی زوی فمور دا بقیده تاسو چې دینو کته شری کاکا جی سره خبرې ترې کوم چې د دې د بیمارې په والی سر دین تاسو کوم کاکا جی څنګه خی خیر دی خبر شوم جی چې تاسو دومره تکلیف دی درته دومره په سخت کې ژوند تیر وای مسله جی تاسو ته صد د سمره وخت نه تاسو پکړ باندې پراته جی جیز خو اول نام په فالج والے مم او ډیر وخت نه تکما ټول عمر نه او بیا کال یو نیم کال کې چې خپل ماته شی په کار پروت یم او نو زه غنښت به واسو وخت دا فالج د وړو کوالی راسي تاسو والے او جی ما شو مالک فالج والے د کار روزګار جی سکه وای ستاسو دا واړو واړو ما شومان دي د کار روزګار دل ستاسو علاقه هم داسې دومره پکې تکړه دای سوک نشته مطلب ټول غریبانان خلک د خوراک سکاک سکه وای د کار روزګار سکه وای جی بس کار روزګار هم مات او وی چې دا ونه مازور هم اس کار روزګار مینه کړه بیا م نور خپل ماته شو روټي دغه ټوکړي څوګرو لګي څوک کو کی او اس درکم نه کار روزګار مونږ نشته دغه جون خډیر زیات سخت نه په دې جون کې دیر سخت جون تیری خو بس اللہ پاکی تیری نور اگر اس اگر درکم نه اگر درک لکی ده روٹه یا نه ده اس درکم نه لی بچان چی دین دی خو بمبای چی منگل کپڑی منگل پیزار نه بیا سکی ده چم گوان که خادی راشی داسی سودو نراشی پروگرامو نراشی نو پا آغی دوران که خو بم دیستان غواری چی اگر پلان کی خکولی کپڑی و خکولی پیزار و زمان نشتا نه بیا سکی که جی ولی نو غواری تو طول داگه کلا یو بانو تا نیسو کلا وطا بلند نیسو ټول کله ولا یو جامې راولې کله ولا بل راولې خپل جامې نه اوس دې اوسه پوري او نه شته نو ما خپل وس نشته څوک په دا کال کې یو مېش د زکات راشي دا یو مېش خوراشن او زغه کو څکرداري د دکاندار دراشن کله راته وای چې کاردا زیات شو بوند کی کله څوک را لچانه باندې راو کی بیا دا چې اور کی بیا را باندې غشي مېش ونی مون تیرش څو وخت وخت داسې وخت مون راغلای چې موږ په څو ورځې کې په نغري کې اور نه بل شو بیا سکه وای دا واړو سو سو ورځې کا ناری تیری کړي دي چې دومره مطلب غربت سره مخامخ ناری پکې سمره وخت تیر وای مشمانو د پاره بیا دو ورځې نارې تېرې شي ترې واړې داسې وځي کله په ژړا را ننوځي کله وځي بس دغسې هغې شي دغه خدای د یو کس د سماجي کار هغې داسې چانده راله وکړي ورځې وخت هم تېر شي بس بیا د هغه نه کېږي ته یوازې نه ته به خفه کېږي نه موږ تا سره یو موږ ستا رونه یو او ستا دا بچي دا زموږ بچي دي انشاءالله زموږ رونه دي زموږ خویندې دي انشاءالله ته به پریشانه کېږي نه که خیر خیر انشاءالله زموږ په دې زړه کې یو درد دی یو احساس دی د یو غریب دپاره منګ د خپل ځان د پاره چاندې نه غواړو خو زمونږ هم دغه کوشش شي چې چرته هم بي وسه دومره وس نه لري چې داغي مطلب کپڑے ځان لوالي دومره وس نه لري چې ځان له پیزار واخلي هغه ما شومان سره هم یو سو خبرې ترې کومه ګډه څنګه خیر خیر ژوند څنګه روان دی ګولو خلک هغه ودی کې سقات باندې تاسو روټای او چی پټه ملاوی کی کنه ناری تیروی ناری ناری تیروی
او استاد چې په چم گاون کې وادي یو خلکو خپل خپل کپڑے اغوستي تاسو کې بیا زه خو ځړم خلکو ته ځري کوم بلار دی پکړ باندې پروت نه ته خو ته خپکیږي نه ولې نه وای کنه ماته خو صحیح صحیح الله ته وای سور از ناری تیرې داسې ته داسې تیروم نو بیا څه کې ګولو چې څنګه ملاوي وایا شابا نارا سانه کی ته څنګه ګولم ته بیا ته خري ژوند څنګه روان دي ماته وایې کنه ډیر سخت روان دي څومره سخت ژوند تیریږي نو بس غریبیم دا او چې بس ته مزدوریم کې په دې عمر کې کنه مزدوری مزدوری نشي کولای لا ورته بس جی لگا کو ډیر خل نشي کولای سکول وای نه چی ولې نه وای سکول ولې نه وای بس مزدوری ته پرې خوستو غریبی ده څومره سخت ژوند تیریږي ماته وایې کنه ډیر سخت تیریږي کپڑے بیزار روٹائے بس کپڑے چ روٹی نہ ملاوی نو کپڑے بس کام کو اول کو گیڑ ضروری دا ما تو ہوا یا ڈیر خلق تا وی نی ہوا یا سپا سپا ہوا یا سمرا سخت جون دے دی ہوا یا ڈیر سخت ہے جی ڈیر سوکرا زی دی دروازے لستا سو پدی کلی کی بہ میں نیبم چرتے ایم پی اے بمی چرتا راغل دے دی گنہگاری دروازے لچ دی پ دن دمر خبگان او جڑاگانی جی بس لبر اشی او اٹر وای اٹرا کے اٹرا کے بس اٹھوا خلیو سی شکریہ مورے سنگے بچے بس دغه یونو دمر سخت جون مورے ډیر بچے ډیر سخت عمر بلای بچے ولی مورے خپل مون پر عمر پر لا چې تانګي بچے ان چې وړو ته وګورو بیا م موږ ته عمر شي بچے چې واړه راته راړي ایو شي درک نه نمبر درښت نوم خور درښت بچ دا عمر نه بچ هغه کړه چې سپایره ته وها تو کوي دی ګولې یا چما کلک څقراکی مې کته نه لراوړم دا چې عمر نه بچ هم دوسې مورې ناره سومره تیرې سخت سومره تیرې بس ناره خو دا چې واړی نو خلمو به ته شي خو بچ سوک نه راځي دروازه له نه بچ هیڅ کوم نشته خیر خلک نشته بچ او د مخیر نه بس خلای تر خشه چې څوک زکات راکی بس هغه ته ګدار وسر وکاو چې ریا نه کې بس هغه سناس خلای سره مشته بنی ادم هم نشته د کپلو د پیزار د خوراک ان په کات سم د تا کوم ما پورې کړه خپل جامې ما خوسی بچې چې دا د ټولو پر د جامې خوسی پلار پورې مور پورې کوم غ خپل به ان چې پیسې نه ما چې پیسې وشو بیا ورو ګرځي واخلو نو جامع مای جامو غم نشتا یو بل راکه خو چې جامع راکو شي خراکی ته دروازې لم سوک ناراضي چې دل ته زما یو مور دا او زوی دی او بچی مچی دی نه نه او دروازې ته کوم نشتا ده او د مخیر نه ش خلای سترم تا بنی ادم هم نشتا ده او د مخیر نه ش سانه کی مور الله دی سانه کی جون راته وای کنه جون دی څنګه تیریږي د بابا جون دی څنګه دی تیریږي قدرمند کتون کو دا معشومان دی جی چې پلار پکړ باندې پروتی نو بچی هم دومره تکړه نه دی چې آغا معشومان چې دینو ځان لبا کپڑے پیدا کی ځان لبا پیزار پیدا کی هم دغه شان منګ او تاسو لکه الله پاک لشل لپاره را کړی دی نو د امتحان د پاره را کړی دی او زمونږ استاسو په مقابله کې دا غریب پیدا کړی دی او الله پاک ما او تا ازماوي زما استاد ازمیخ د پاره الله غریب پیدا کړی دی چې ما او تعالی الله ل 70 روپے درکړی دی نو دا زو ته د الله په امتحان کې والله ګوري چې زما په دې ازمکه باندې داسې غریب دی دی 100 روپو سره سکی آیا زما دی غریب باندې لګی او کنه لګی نو الله رب العزت به ضرور تاسو کوي دغه مشر هم تاسو تخکاری دا زوی فمور دا واړ کتر کتر بچی هم جی تاسو تخکاری ضرور پی رحم وکي او تاسو ته موږ په سکرین باندې د دې چې کوم نمبر دی هغه تاسو ته شو کو کم ملګری وسره په خپل ډایرک رابطه کوي نو بهشکه تاسو په دغه نمبر باندې دې سره رابطه وکي یا دلته راځي نو خیبر ایجنسی ملاګوري چې دینو دی په دغه کې پاتې کیږي نو ضرور چې دینو دې سره مرستيال جوړ شي ان شاء الله بیا به هم راځو بیا به هم راځو او دغه غریب فیملی سره به ان شاء الله وګب وګب باندې ولاړیو پر عبد الجلال ټول ملګری سپارم وی مشه نصیب ده خلکو خندا مشه نصیب ده خلکو خندا سوک چې بچی د پښتنو جوړوي بلال وفا سره د خپل کیمرامین عمران خان تاسو نه غواړي د لوی لوفا مان ان پاکستان زنده‌باد